بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله رب تقراني هر جانا محمد رسول الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. قل هو الله أحد الله الله صمد الله الله صمد لم يلد ولم يولد تائی پروردگار یکتا. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. منو بلال شتیر بشو تیر بشو نو ہیر بشو تیر بشو نو ہیر بشو دا ذکر باقی کی آبادن آبادن آبادا. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله هو الموسى كريم كما ذكر ديسا عظيم كما ذكر ديسا عظيم وشعب موسى كريم دربنا دغارن نداء. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. من تخلدا سبق محمد رسول الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. شیطان وینم جهان سکړما محبوبا شاشدایم نور حبان سکړم محبوبا تړمې اوخ کستا د غماتو یوما ګینې زبدا چشمان سکړم محبوبا زما بخرستا د در پګدای دی زبدم د شاه جهان سکړم محبوبا د بدل عبد بالتان املاه شوی لامبون رازی خیران سکړم محبوبا بدل عبد بالتان املاه شوی لامبون رازی خیران سکړم محبوبا چې پستا د محبت نرا فل کی گما زهر خپلوان دوستان سکړم
محبوبا چپستان محبت نغافل کی گما زہر اخبل بان دوستان سرم محبوبا دا محمد آمین خوبس یوت دلبر بیلتانو دلبران سرم محبوبا ایچ مخدی نورانی دل خورشیدا مشتاقان خویا و ساعت دیدن تبریدا ایچ مخدی نورانی دل خورشیدا مشتاقان خویا و ساعت دیدن تبریدا مشتاقان خویا و ساعت دیدن تبریدا در دسترگی بڑاوم دسترگو تورا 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 تو د مولا د پاره یو قدم پرېږده د مولا د پاره یو قدم پرېږده مشتاقان خو یو ساعت دیدن ته پرېږده چې مخ دې نوراني دی له خورشیده مشتاقان خو یو ساعت دیدن ته پرېږده په دریاب د وجدان یم لاهو شوي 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 دا وصال کشته په کما کناره